اعلى كامبين في سلسله كي مجرم اشتهاري ذوالقرنين ولس الملوك حكم بازارجي في دي ديالوسين تانيتا ومختلف قتل او اقدام قتل مقدمو كي فكارو اغا چې ګمنونو گرفتار کړی شوی دی او هغه خلاف چې څونه مقدمی دي هغه په هغې کې چې ګمنونو مونږ نن عدالت ته به پیش کوو د ده پاره به چې ګمنونو کسټډي رشتې شي او کوشش به دا کولی شي چې د ده خلاف څونه ثبوتونه دي چې هغه ټول په صفه مصر باندې راوستې شي او د ده ته د ده د کړو سزا چې ګمنونو میلو شي. جی لومبنی وقوه چې ګمنونو په 3/11/2014 کې چې ګمنونو 302 په تنه یا روسین کې درجه د سپرشیو چې په هغې کې ده چې کوم دی نو مدعي چې کوم د مقدمې سلمان ولد جان عالم سکنه بازارګي دی پکې ویشتی وو په هغه ټایم دی زخمي بیا وروستو دی چې کوم دی نو د هغې نه ګنبد مردان هغې د ده خلاف چې کوم دی نو د اقدامي قتل رپورټ کړی وو چې هغه په هغې کې زخمي شوي وه. بله مقدمه په 2020 کې چې کوم دی د خلاف د 302 رجسټر شوي وه چې په هغې کې پیر محمد ولد ملتان سکنا بازارګي د ویشتو او دیم چې کوم دینو مرشیو په دغه دریو مقدماتو کې د دې کوم دینو ارېسټ کړی شو دی چې کوم ځای نه کړی.